چې خدای راکړه رڼا سترګو کې. شکر شکر چې خدای راکړه رڼا سترګو کې، بیا یې راله راکړه حیا سترګو کې. او خلق په دنیا پسې لټون کوي، اصل صاحب خلق په دنیا پسې لټون کوي، ما ته یې ښکاره کړه دنیا سترګو کې. خلق په دنیا پسې لټون کوي، ما ته یې ښکاره کړه دنیا سترګو کې. او ستا برېښنا برېښنا او تندرین نظر، ستا برېښنا برېښنا او تندرین نظر کړې مې نابینا په بینا سترګو کې. ډېر مننه جی، ډېر مننه. او خادم صاحب او منتخب صاحب ته به ډالۍ کړم چې سم په کوه قاب کې پیدا شوی. سم په کوه قاب کې پیدا شوی، خود برانه کیږي گناه سترګو کې. ډېر ښه، مننه جی، ډېر مننه. دوباره شه بیجی. سم په کوه قاب کې پیدا شوی، خود برانه کیږي گناه سترګو کې. او نور به دې سپېره محفل ته نظم، نور به دې سپېره محفل ته نظم، او کړمې ناشنا په اشنا سترګو کې. ډېر ښه جی، ډېر ښه، مننه جی، ډېر مننه. او بیا د چا مین د بیلتانه په وخت، بیا د چا مین د بیلتانه په وخت، اوخ کې مې لیدلې د چا سترګو کې. بیا د چا مین د بیلتانه په وخت، اوخ کې مې لیدلې د چا سترګو کې. ډېر مننه جی. او هاغه د بڼو لاندې خمار کتل، هاغه د بڼو لاندې خمار کتل، او چا راته کوله تا سترګو کې. مننه جی، ډېر ښه جی، ډېر ښه. یو شعر رس کوم، ښکاري غضبناکې د وحشت ټکې، تېر حالت دی پکې جی. ښکاري غضبناکې د وحشت ټکې، او ښکاري غرغنډې د ملا سترګو کې. ډېر ښه، مننه جی. او مختصر چې زه هم درد د مینې رنس چان کړی یم، زه هم درد د مینې رنس چان کړی یم، او بیا به چرې نشم خطا سترګو کې. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر زیاته مننه.